یو گناہ ډیر زیات عام شوی دا په مختلف په دې ټول پاکستان کې تقریبا چې هغه د سود گناہ دا واقعی سود ډیر لوی جرم دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی درہم الربا یأکلہ الرجل دا سود یو روپے چی یو انسان اخری یو روپے دا خدے پاک پنیز دا شپک دیر شتو زناکارو نزیاد جرم لری یو روپے درہم الربا یأکلہ الرجل یو روپے دا سود چی انسان خوری دا خدے پنیز اشد دو عند اللہ من ستت و ثلاثین زنیا شپگ دیر زناکارے نا دا شپگ و دیر شو زناکارو نا دا خودے پنیز لوے جرم دے شپگ دیر شکارتا چسوک زناو کسونا با پہ اللہ خب بکیے گی پا یو روپے دا سود پا خوراک دا دین اللہ زیادہ خب بکیے گی دیر خطرناک جرم دے دا مارو او اللہ پا قرآن شریف کے اعلان کرے دے اسوک سود کئی اغیتا ما دا طرف نا اعلان جنگ دے فأذنوا بحرب من اللہ ورسولی دا خدے و دا رسول جنگ تر ازان تیار کی من خدا خدے پاک دا ماشی سرم جنگ نشو کولی من خدا اللہ دا یو مجھ طاقتم نشو لرلے من خدا رب العالمین دا یو معمولی غندے دا غر طاقتم قسم دے کہ وہ لرو او سوئی دا خدے دا طرف نا اعلان جنگ او دا اللہ دا رسول دا طرف نا اعلان جنگ یو ډیر لوی بزرگ تیر شوی دی حبیب عجمی سود خور او سود بیکاو او خلقو لبی پیسی ورکولی اگر اصل سرمایه بی خلقو سر پرتو میاش پا میاش پیتی سودو نرا گوندول یو زل کور ترا گی کور خزی تاوی روڑی روڑوی اسم نشتا نن تا سر روڑی دی وی نشتا وی استا قدزم لال یو سلیل ورغی سود پیسے و سروی غب خشاک خرسو علک راکا سود کی خشاک راکا جیوالا پندی روڑوی غردو بلن لال اغسر سود پیسے و رو باسا لکا پیسے زمان سود وخا پکی را وخی تی رو بلن غوری بلن بلشی بلن بلشی دا سود پا پیسو چی چا سر دا سود پیسے و غی کتی یو سودا روڑو کور خدی دوی والا سنشتا پوچھے پا دے لارا بتا کنا نو دے ما شمانو بتے منڈے والے اے آغا دے حبیب سود خور را روان دے دے خواشے گورے کہ دے سور در باندے را گے دے خدے پا غضب و پا قہر باختے شو خلقو بے دے سوری نزان ساتا الک الک دے خواشا غالے تش آغا سود خور حبیب بیار آگے منڈے کے ما شمانو بتے منڈے والے او دے پا دے پوئی دے کدہ ما شمان زمانہ منڈے وئی او مانا نفرت کئی چھے کورتے ارس روڑل خدتے وی دا باندکا وخا مخے باندکلا وخا کی سمسے وی دی کی او سوال گری سوالو کو خیر روڑے دا خدے پنو نالکب یو کٹوے در یو سمسے ورکا دا خدے نمی ظالم در تواغش در دا اللہ دنم نحیا نکے نو دا واز ورکا گا دا غلا سوال گری لا وی دا پلکار کوا وی وہ گئی ما دا خدای پنو لرشا منگ پا دیدان لے محنت کری دی کسا پا کسا گر دی دلیو سنڈا گر دی را گر دی و پتایاری پسی و دا خلکو لے سوالو نا کی وی دا خدای پنو مغوالا موی دا نشتا اخذا و تاوی ظالم دا خدای نو می دا تواقشت وی چپ دا دا پلار مال ندی دا ما گٹلی سوال گری لا چه سوالگر لال او دا غوخ پا خشوا او سکتوی دا اور نا کوز اکلاو پلیٹ کے غوخا چولو سنگ غوخا رو استو پلیٹ کے واچه ولا اٹو لوینا وان خوروا اٹو لوینا دا یا خدا پاکا خدیت مت خدیتو یا خدی دا غوخا دا خدو لوینا دا دا سو شو وی ظالما ای ظالما سوالگری دا خدینم دا تا وارشتا
نو تا هغه سوالګري له د هغه حق د خدای په نوم ورنکړه، د خدای د نوم بېزتي دې وکړه، قدر دې ونه کړه، نو الله تا باندې مرام کړه، خدای در باندې آرام کړه. او یقیني خبره ده چې دا چا سره څومره مال زیاتېږي که نه، او پیسه زیاتېږي، دا د حرص نور هم زیاتېږي. دا ګوره د رسول الله مبارک خبره ده چې پیسو زیاتېدو سره که یو سړی وي زه به بند شم نورې به نه ګټم، دا غلطه خبره ده، دې سره به د حرص نور هم زیاتېږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل کور ته راغی، یې کور ته راغی، بیبي ته وایي وایي د خوراک څه شته؟ وایي او څه دي؟ وایي تا له چا ګاونډی غوښه رالېږلې ده او هغه ما په تخت کېښودې ده، نو ما چې ته راشې وې به یې خورې ورې کا غوښه دله راغلم. نو چې بیبي لاړه تاخچېله او پلیټ د غوښې راواغېستې، نو د غوښې په دی په پلیټ کې سپین کاڼی پروت دی. وی دا الله رسوله دا خو داسې چلو شو؟ وی ولې؟ وی دا خو ګاونډی غوښه راوړه په پلیټ کې او ما په دې تاخچه کې کېښود، سر مې په د پاسه کېښو چې دا به محفوظ پرته وي، چې نبی علیه السلام مبارک راشي دا وله ورکم. اخو اوس ما راواغېست او پک پلیټ دی، سر مې دې لرې کړ چې مې وکړه هغه خو سپین کاڼی دی. رسول الله مبارک دی تپوس وکړو، وی چا څه غوښتې خو نو، څوک راغلی خو نو؟ یو راغلی وی څوک؟ وی سوالګرې. وی څه وی؟ وی وږی یم، خیر راوړی د خدای په نوم. نو مونږ ونه رټه، مونږ ورته وی الله د سره ښه شه، خدای دې وبخښه. بس سوالګرې پیشو او ولې مو ته دا ټکې وی؟ مونږ وی د الله رسول به وږي، څو ورځې په اکثر نارې تېرېږي، نو که سوالګري له ورکم نه به څه خوري؟ هغه مې ښه په خوشحالۍ رخصت کړه چې خدای دې وبخښه، او غوښه مې تاله وساتله. نبی علیه السلام وفرمایل وی دا دغه سوالګري حق و، دا دغه حق و، تا ورنکړه مونږ له په سپینه تیږه بدل شو. زما رونو علما د دې یو مسله معلومه ای چې خو پیغمبر و هغه ته خو په سپینه تیږه بدل شو چې د هغه خېټې ته لاړ نه شي. امنګه چې کله خورو، یو سوالګر سوال وکړي او تا شی ورنکړه او تې خورې، دغه کاڼي خورې، خېټه کې دې کاڼي پرته دي، کاڼي څه سنگ دیلی له سخت شي، بیا زړه کې بیا کلک شي زړه لکه د کاڼي په شان دی. بیا و یاره مال خو جلا ناراضي، زه خو ډېر ذکر کوم خدای یادوم او سیب جلا ناراضي. یاره جی بیت الله ته ودرېدم او مقام ابراهیم سره ودرېدم او میزاب رحمت لاندې ودرېدم او د بیت الله دروازې سره او چې کوم خاص دی د ملتدم هلته ودرېږم، خو مال جلا ناراضي. ولې جلا ناراضي؟ پر دې حق دې په دې خېټه کې دننه پروت دی او ستا زړه هغه پردي حق زړه یې دله د کاڼي کړی دی، نو تاله به جړا د کوم نه نه راشي. نو هغه خو چې مونږ وخورو، مونږ ته خو په ظاهر کې غوښه ښکاري، وجود را له سخ کې لره له سخ کې، خو رسول الله مبارک باندې و خدای دغه خوراک خوري نه، نو هغه ته ظاهر کې خدای خو چې دغه کاڼی. سوالګری چې کلم سوال وکړي او د الله نوم د ته والي د خدای په نوم، نو ولا څه ورکه. زما خو یو بل عادت دی، بعضې داسې عادي سوالګري وي، هغوی وږي نه، نار نه، هغوی سره پیسه ډېره زیاته وي، ماشومان واړه واړي داسې ګرځي په دې لارو کوڅو کې، په دې پېښورونو کې، څوک ګاډي پاکوي او سوال د نه کوي، پېغلې جنکۍ ګرځي او سوال کوي. زه وایم دې خلکو له مه ورکوه، رټیم ما رټیم ما، دا په سوال مه بلده و دا ماشومان، چې تم ورنکې بلم ورنکې بلم ورنکې، ځان له بس روزګار پیدا کړي، او چې تم ورکې بلم ورکې، چې یاره ماشوم دی ورې ګړه کې بم پېره هم راشي، نو به د سوال بلدي وګرځي، بیا وروسته د خلکو نغلاګانې کوي. یا دغه پېغلې جنکۍ چې په دې ښاریو کې ګرځي او درنه سوال کوي، مه ورکوه ولا، رټم ما، د خدای د نوم احترام په خپل ځای دی. ولې؟ دا چې سوال سره بلدي، سبا په ګناهونو سر دی. بیا پیغلی جنکیری په پارکونو کې ګرځي او په لارو کوڅو کې ګرځي، او چې تم نه ورکې بلم نه ورکې، کور به کېدې نه برو. او که په پیښو چې دا ماشوم خو سړی په اندازه پوهېږي، دا ماشوم خو محتاج دی، مور بچی ته یتیم دی، څوک بنی ورکا والا. چې پیښوې چې دا زنانه ده او دا محتاج ده، ډاکټر ته محتاج ده، په اندازه سړی پوهېږي، انسان ګیا نه خوري، پرې پوهېږي، بیا والا ورکا. خو د خدای په نوم شی ورکوه او رټل مه کوه، او کله سره نی بس وی خدای دې وبخا. یو سړی او ښځه ناستی په یو کور کې، او د دې ښځې خاون یو بل سره محبت ډېر زیات دی، او خاون دې شوم دې شوم، او ښځه سخی ده،
سوالگری سوال کوئی خیر راوڑے خدای مو بخا دا اللہ پنوم را کے دی خدی در پلیٹ دا خوروارو دا وقت نا ڈک کا روٹے پہ دا پاس اکلا او سوالگری لوڑی اخاونو تی سکے وی دا خدای نوم وقت کی را دا پلار دا پورے دے روڑے دست اللہ پہ دا ماشین شو پنورونو منڈے زوا مزدوری زکم او بس دا پلار کور دے دے دا غدے ڈک اکلا کاس دا وقت نا او سوال اصلی لوڑی کئی دیم زم خدمت کو مدیم کئی زمر ریواب را پیدا کوم دی سر پارا سوٹا کر دی دیم را پیدا کئی کر ویدہ حلکہ نشتا تو آدھو نمک آوا اخد نیک اخد آوا یہ دا خدے ظالما دی سڑی تا مگورا دا خدے نم تا گورا دی سڑی تا مگورا چا غٹ کرتے دا اللہ نو ات پرید دا اللہ نو بس آدھو مال دی نیور کو سڑی ایر غریب رخصت کا اخد تیو کیر دا کٹوے دا خوروا او دا غوا واچو پدې کټوي ډوړې کېده ډېره موده پکې تیر شوره دې خځه خاون روانه رااله په بل مسله روانه رااله چې روانه رااله دې سړي دې خځه طلاق ور طلاق یې ورکه بس هغه کور لاړه پلار کرا بل دې خاون دو هغه خاون ډېر نیک سړی خسړیو هغه شان ګټن دو یا خو نو دا خو خسړیو نیک سړیو ناستی دا دویم خاون سر دا خدا ناست سر روٹے خوری دا قصی او سوال کری راغ اوازیو خیر روڑے خدای ما بخا دے خدای وی چی را غبل خوزر اٹھلی ہو ما اسے نا چی زبیا کاسا ڈکا کمو دا سپیرہ میں مونر اٹھی چی دا ما مال والی خلق بلا ورکے نو دا لگا غلی وا دا خاونو تو یالی شاوے پلی ڈک روٹے و سر والا دا خدای نوم چاوا گشت اللہ در والا وڑا او خدای گوری دا ما مال دے پدی دان پوے کا چه چم دا اللہ نم واقش تو دنے گوخت نو کلا نو اسے بے نہ رخصت لکشے بول خا مخا ور کے خور کا ہوا دا خدے دنم قدر پکار خدا خلا خوا سخی خزنا خاون نیم سخی دی چه کٹوے نے خود واخ خور ور واقش تے ترکاری روٹے مرا واقش تا او بار او تا دقه دے کے لک پس دا خزر الا دے سر کو کیو کی کر کڑے کر دی اسڑی او ناشنا شی می ولیدو وی سدی ولیدل وی اغا سپیر چی ما ولا اغا روٹے اوڑو ترکاری دا خو زما غزول خاوندو ما تا خو دیر فریادو کو چی خزی زخو تباشی ما غرق شو مال غرق شوی تباشوی دی اسم نشتاو دا خودی خاطر وکا مال نوڑے روٹے روڑا ہاں وحل دا روٹے اخو اغا سپیر دا ما اغا خاوندو اخو غرق شو فقیر شو مسکین شو دا خو اغاو دا سمسال پیخ شوا اخاونو تا سوی وی دا دینا تناشنا ہوئے ما پیرا دینا بس ناش نہیں وی کہ دے خیالو نو تد سر ناس تے روٹے ہم پڑا او یو سڑی سوالو کا او تا روٹے او ترکاری راوا گشتو خاون دک خاون دتے وچ مور کا مور کا یا دی دی وی او وی غزو مزا اما سوال کڑے دتا والا لوں تا سر علیہ السلام نکلے مال اغه مال خدے اغه نوا گشت مال اغه خدے را وست دا اغا در که زبا لارو نن خدای زما در تاو درو اگر را نکلو دا مالا که خدای واد چولی چاو چور کوا والا دا خدای دنو میں احترام کوا دا ریز قو دا مال دا زما استا پلاس که نری نا دا اللہ پلاس که یو سڑی با دیر زیاد مال داری پا دا سی غزب و قهر با بوڑی چه طول مال بے تبا و برباد شی خالی لاس پا پاتش او یو سڑی با غریبی وس پہ نہ رسے گی اللہ بولا رزق ور کی مال بولا ور کی صحاگانے بپا کی گئی اللہ بپا کی خوش آلے جماعت بپا کی جوڑے حج لبزی عمرے لبزی نیکانو سرا تعاون بکی مدرسو سرا مدد او تعاون بکی نو دا رزق دا دے انسان پلاس کے نہ دیکھا رزق دا چا پلاس کے دے دا پروردگار دا خدای پلاس اس کا یو سلی ڈیر ہم گٹن دو یا دے او ڈیر پیسے ہم گٹی او پدے سر کی او نری گندے راگی اوش لے دے پوٹینے گندے ما دے یو ڈاکٹر صاحب خبر کولا وی پر انسان پر دے سر کے یو کٹینے گندے شیر دے انسان دے دی نو کمرا دے دے انسان دے نو کمرا یو پردہ دے پر دے سر کے او دا اغی نو کمرا پردے سکار دے دے انسان چی دا گرمی یخنی پیجنی دا اغی کار دا قدی اٹی دا دا تا چی گرمی پیجنی یخنی پیجنی لوگا پیجنی تند پیجنی موڑوالے پہ جانے خوشحالی پہ جانے خفگان پہ جانے
گرمی بھی اوشوا یخنی میں اوشوا پکی لازم واری لازم او بس کم ڈوڑے تا میں ضرور شو خپشم خوشحالہ شم دا دا اغی پرزے ڈیوٹی دا اغا دا انسان دا نو کمرا اغا پوٹے نے پرزا چے دا اغی تا چے کم رک تلی دے رگ اغا سونا رگ دے اغا چے پا بالپین کر خرا کاگی پا بالپین او اغا درے زائے کے دمرا نرے رگ وطا تلی دا بالپین اگر کرخه چی دریزایی که اگر نوی که دا رگ لس منتا بن شو کنه لس منتا باس بیا به انسان نه پا گرمه پیگی نه با پا یخنه پیگی نه با پا لوگه پیگی او نه با بیا پا تنده پویگی بیا به انسان پا اس باندیم نه پویگی بیا به نه پا خوشحاله پیگی او یلی لیوانی بشی انسان او که لس منتا دا رگ بن شو دا نره رگ نیو سالی خوی زلیر مالداریم کارخانه داریم بلا پیسه گتم نیک بخت ظالم بچے کہ دا غرق دے دا نرے غندے بن شو بیا بسن کے اسپتال کے بپروتے ڈاکٹر بھی کوم آگے پروتے بے ہوش بپروتے بیا اگا بچی چی توالا دا مال گٹے دا حرام و دا سدونو پیسے والا گٹے اگا بچی بھوئی یارا مولوی سے بابا کٹ کے پروتے نو دے تکلیف تے وطا دواو کچے خدای پہ رحم ہوگی اللہ دے جوڑ کی نا جوڑے دو سوال والا مکہ جوڑے گی نا بچے خدای زر رحم پیو کی رحم سمانا چی در در زمکی لان دیشی جی منت اخلاص شو واللہ کدا بچی دی پکار جی خپکے گا ما تجربہ میں دا امیلی دل واو میرے دل مسئلے میں واو رے دی عرصہ میں واو رے دل چی طاقت تکی کلو بچو لگٹے بچے دی چی مور دا مور خدمت والا کے بچے دی دی چی دا دز سوکی داری کے نو بیا دی بچے دی چی ما شمان بچی والا لو بے پغیق کے دا دی بچے دی چی غوا والا ساتے دا دی بچے دی چی اٹے بٹ والا کے دا دی بچے دی او گردین پریواتے کنا باس یا بوی بس خدا پاکا پا بابا رحم ہوکے خدا پل پدل پہ ہوکے اگا خوش علمی کی چی ہوئی چی خدا در ملکے خو مطلب ہم دا گئی چه خدا پدل پیو که خیرت تیو لے گا چه مونگ تخلاص شو دی جنت تیو که دو زخت دی خوچ مونگ تخلاص شو دی بچو لے مونگ سودو نکر او یو بلم در تاو بیم دو خدا خاون ناس تو یو سوالگری پیرا گئی یو سوالگری پیرا گئی سوال یو که خدا مو بقا او گی ما دا خدا را پاس دا او دی سوالگری لشی ورکی اخاون دیو بقا سی بی وقوف دی دسو کے اگر سوالگری لکشی کہ را دا پلار دا کورا دیرا غلی دا ار وقت سمور جلا کرا خوشی تار چالا ورکی خدا سامان بخلاص شی ظالم دا خدای نومی واقش ویک پارام کی نا نا ما گٹھے دے تا پلار دا کورا ندر رولی سوالگری پاتش دی خیمہ کی ادوان یہ سماس لیا سوالگری لالا نو ال تکی نور دو کسان پا خیمہ کی ناستو وی خدای خیر رولی خدای مو بخا نا خدای ال تکو خدا خوا سلی داغ شومو دل تا اس خدا آقا سوال کردی لا نیک بختا بس سوالو نی خدا و تاوی اخاون و تاوی دا خدا ظالمی دا اللہ نومی واقشتا مال خوری دا پلار نل زمان دی نن مور کهو دا بدیس دی که زن مزدوری کهی روزگار دی کهی که نه گردی اپا خلکو نا سوالو نا کهی خدا وی مور کهو اخاون وی مال زمان دی سامان راوارشت او سوالگری لیور که او سوالگری و خانده اصلی تی ولی خاندی یارو وی سالا وڑا گوندی قسم یوری دا وی اگا خیمہ کی خدی سخیوا شیع راکو مالی راکو او سلی شومو جگل ہے و سرو کلو دلاس ہے تی شیع واقش واپس او دی خیمہ کی اس تسخی خدا شومن خدا وی مور کا اترا کے نا سلی و تی وی وی اگا خدا دا ما خورد و دا دا آغا خورد دا ما خورد وینا پا ما پا ما کیا پا غیر کرد یو مور پلار ویرا چلے گی از ما خورده زم سخی مغم سخی اوی دار آقا خورده دین که آقا رزیل ده او شون پلق ده دارن که دام رزیل ده شون پلق ده خبرم ده پوری کولا یه سوال خشه نده سوال نمم زن ساته او کده خود سوالم خشه نده ولی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی ده حضرت حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ اگر یوز اللہ اگر نبی علیہ السلام نے سوال لکھا ورے کولا دوبارہ بیا سوال لکھا بیا والا ورکا دوبارہ بیا سوال لکھا بیا ورکا بس نبی علیہ السلام دی حکیم ویدا سے مکا الید العلیاء خیر من دی صفلا برا لاز ورد دلان دلازنا ورک لکا وان اختل مکا
لاند لاس دامانا چې غختل مکوا سوال مکوا کسوک درکینو خیر دی اخلا اخو حدیث بگی موجود دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائی یو دلمان نبی اسلام پیسے راکنے بی موتی جی آتی ہی افقر من اللہ رسول زمانا بلکم محتاج اغلی ورکنے زدو یخ کے محتاجیم بی علیہ السلام افن خوز ہو و اخلا فتمول ہو خفل مال و خفل ملک و گردوا سم تصدق بھی کستا و تاجتنین بی اتب اللہ ورکنے کبر مکوا جی سوک سی در کئی انکار مکوا خاما خاخلا اجتی خا او کا جتی نی نو خیر دے بے اخلا بچالے ورکا نو علی دل علیاء بلا ورکا ان کے خیر من دی سفلا سمانا دا سوال گرینا چی دے و تاوے او حکیم دا خبر آورا چی سوک سوال کئی دے دا پارا چی دا پی خپل مال دیر کم دولت پی دیر کم دل بخدے پا دی مال کی برکات چرے موانا چی حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ صحابی دی ویدہ اللہ رسول نے نفس باس قطن دا چاہنا سوال نکو اچھا مال با کم نکم کی دا تی سوالو نکو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زمانہ کی حکیم ابن حزام بیرو گفتا ویراشد اخبر تنخواہ دے والا ویدنا لد لبیت المال اخبر حق بیم ناگیشتا عمر سے بیرو گفتا وی حکیم راش اخبر تنخواہ دے جا مشی ویر بیت المال کے والا وینا لد باس ما رسول اللہ مبارک یو ذل فیصلہ کردی دا کیا غشتل بدبل اگر چی حضور پاک و تدا مطلب نو اگر سوال مکوا واغا دون پا اگر جذباتو کیا پا پیغمبر دا خبری پا منلو کیا اندہائی محبت تا لار و رسید چی بیا بے غخپل حقم نا غشتو چی بادشاہ بولا دا بیت المال نورکو او مشور واقعی دا یو سلی راقی دا پیغمبر تا ہم نے سوال لیکو مجلس کی خیر روڑے رسول اللہ مبارک و ت وینا صاحب کور سے نہیں تھا ویلار شو گورا چی ارسی کور کے روڑا اچی کور تلال دلرگی او جامو اغیر روڑا یو کاسا او یو زور یو کمبل شانتیو چی سالی اغندی موپز مکی امدانتا چی اغیم روڑا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کاسا او سادر لار کیونی ولی وید من یشتری حاضر اندہ بسوک والی یو صحابی وی زیلم سے پا یو روپے یو دیر ہم من یزیدو علی حاضر دین زیادتی بسوک ورکی بل صحابی ویدی انا خضوه بی درحمین دی پدو روپے درحم آلم نبی علیہ السلام اغلب پدو درحم آورکر اکاسا و اکن اکم بل او بازار نے پی تبر واغش یا ترخز یا تبر او لاس کی ولا واغش پاغ پیسو او پخپلو مبارک و لاسونے ولا پاغ تبر یا ترخز کی غلاس کی کلک ویزز انگل تا خشاک کا ورولا او رسے ولا واغش تا زد انگل تا خشاک کا ورولا چی او دی نبینام یو سور وزی زد بسری رسیم واغشتا او غطبر یا تر خدرس چی واغشتا زنگل تا لان زنگل نبی خشاک رولو خرسو بے خشاک بے رولو خرسو بے سور وزی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نغیبو او بیار آغی وی سیب دونا پیسے میں گٹی لی زد کمبلم پی والا لوخیم پی والا و سامانم پی والا نظمارونو بنیادی سیز دادے یو دا خودے دا نم با احترام کو انشاءاللہ العزیز او دویم سوالگر چی سوالو کی اگورا دا اللہ نمی در تواقشتا مشور واقعی دا تووی یو خضب زنگل کی روانا و ماشون بچی ہو سر ناگانا یو شرمخ پی را گھٹشو چی را گھٹشو دے خضی غریبی باندے حیبت را غی من دیکلا ماشون تی پریواتا بہبت خوچے من دیکھنے ماشم تے پریوت شرم اخرا گھٹکلا ماشمی اونی ووی تختا اگر ارنی نی ماشم جی پکی تلی اگر کپلا اگر خلک اکلک اونی ولا او شرم اخرا ماشم تختا دی خد چیغ اکلی اللہ بچی رانے اولا شرم اخرا اس خد غریب اس بچی پس شرم اخرا پسی جتت دیش او دا سونا گرانر جی بچی پس دا مور پا مخ کی چیر پار کئی او شلائی بے یا اللہ دا سوش خوچے دیوی یو شاہ سوار را گئی او شاہ سوار رات لو سرا نیزہ و سرا دا پا دی شرمخی ور من رکلی او دی چو چغی پی والا شرمخ او یاریز ماشو میو غردو او تختید شاہ سوار زر دخپل اسن کس شو اما شو می رو چت که ما شو پوٹیم ندی زخمی زکا شرمخ غاخون آقا سرمن تلانو رسیده لی او ٹوکلی نیوالی و ما شو می رو چت که او دی مور لی راوستا خوری یا تروری بچی دیوانا آقا دا خوشحالینا و تسترگو کی اخیرالی یہ سڑیتا سوکے مال ری دا شرمخ دا خلینا نوڑی رویستا دا خوی دا مامخ کیو چیر پارکاو اوہو خدای سر خوکتا سوکے آواتویز سڑینیم از فرشتیم
تا چې خدای ته چغه والا نو الله وی یو بنده ورشه یو فرشته ور دې خزه مدد وکي نظر عالم ستا مدد مې وکړو او خبرې چې دا ولې وینا وی الله فرمایل چې یو ځل دې روټه خوړه یو نوړې وو سره بل سنو هغه خلې ته کته کړه او دې کې یو سړی وادو کې خیر راوړې د خدای په نو دې خزه وی وی دا الله نومې واغشته دا الله د نوم نه قربان هغه نوړې د خلې نه واپس راو وستو سوالګری لای ورکړه نو دی زما په نوم زما د نوم د احترام د وجې نوړې د خلې نه ریستې دا سوالګری لای ورکړې دا زه غیرتی منن بدل خلاصوم د شرم مخ د خلې نه نوړې راو باسم دې خزه لای ورکړه نو دا خدای د نوم به احترام کې خو خوش نه دی سوال ځان به د سوال نه ساتي خیر خبر خو مانه لري لاړه نو حبیبی عجمی هغه چې هغه خوروا واچوله وینه وه نو ښځې ورته وایي ظالمه ای ظالمه ظلم دې وکړه د خدای ظالمه سوالګري سوال وکړه او ور دې نه کړه نو خدای پاک هغه خوراکه خوروا دله په وینو باندې بدله کړه بس د دړه یو ټک نارې کړې یو خو په دې هم خپه چې په لار اعظم خلک وایي سودخور را روان دی د سوري نه تختی او بل خوا دومره او ظالمه سودونه کې خدای خپه کې دا بس کې ای خدای واورا باز زما د نن نه سود نه پس توبه باز او پس سچه مې توبه ر نن نه پس به زه سود پاقي کوم او چې په چا سره د سود معاملې وي هغې له لاړه هغه خپلې پیسې ورته واپس کړې چاته سرمایه پرېښوده په سود کې خلکو نه معافیا وغوښتې او ځان یې دا ګناه نه پاک کړه نو چې بیا د کوره راووته که نه او په لاره ځي الله د ماشومان له کې چی کنه نو ماشومان لوبې کوي ایو ماشومه قبل ته ویل کغه دی حبیب راغې ابل وته وي سود خور نه نه بل ماشوم وي الګه سود خور نه لري توبګار دی طيب دی سود خور نه لري طيب دی توبګار دی اوسې د سورې نه متخته راشه چې د خوا کې ودرېګو د سورې په مونږه لګي که خدای رحم وکي اوس توبګار دی سورې رحمت دی رحمت چې مونږ ته ودرېږي دې نوړم وړه پاله کې ټک پیدا کو خوشحاله شو چې الله د وختي دې ماشومان وړه کې ساچول اوس ته ستا ماشومان وړه کې څه واچول دا لما نیکي نه ده شروع کړې او زما سورې له قرک را منډه وایي چې سورې رحمت دی خدای پاک د هغې حبیبې عجمي نه هغه شخصیت جوړ کړه هغه شخصیت یو ډېر لوی د زمانې ولي یو ډېر لوی د زمانې عالم چې زمونږ څلور سلسلې دي د طریقت نقشبندیا قادریا سهروردیا او چشتیا په ټولو کې د تصوف امام پروت دی او د حدیث استاد د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث و عالم او د حدیث استاد ته خدای پاک جوړ سود نه توبه وست سود خطرناک جوړ زمونږ په دې وطن کې خصوصا خلک په دې موټر او موټر سیکلو کې ډېر زیات دي لاړ بشي هلکه دا موټر سیکل لا باندې نه خرڅې که نه هغه پر ولاړي او خرڅوم پسو په یو نیم لک روپۍ په قرض والم ګورې ښه په کښتونو په ډېره خره یو نیم لک روپۍ راکا نشته را سره په کښتونو ډېره خره په یو نیم لک شو په کښتونو هغه موټر سیکل به دې وایي شټام به ورسره ولیکي چې تا باندې زما دومره کش میاشت پس پر راکې دومره موده کې به دا پیسې خلاصې موټر سیکل چې سینګ کاغذونه ماغذونه والي خوا کې هم هغه سړی ورته وایي یا دا هغه ملګري ورته وایي یا هغه یا دا هغه ملګري یا لکه په دې څه کې وي دا خرڅوم پیسو ته مې جلد دی په مې نه خرڅې ولې نه خرڅوم در وایي په نغدو پسو په یو لک شل در په یو لک روپۍ دا یو لک والا موټر سیکل پرې یو لکه واغشت هغه خو ته خو لک شل در مېلو شو کار وشو لیکن چې هغه دوه میاشتې درې میاشتې پس نیټه راشي څو به ورکوي یو نیم به ورکوي سود شو شرا د ما با په اقل د مما با قبل ابن نقد سمن هدایه کې راځي د هدایه ګران متن دی چې او شی د چانه دی په قرض واغشت په هغې واپس خرڅې د هغې نه په کم قیمت سود کې سود او دې کې خو لا نن سبا مخکې خو بهده موټر سیکل واغشته نو د هغې نه پس به په بل چا خرڅه اوس خو موټر سیکل نه لري نو د موټر سیکل یې او منځ کې کاغذونه اړی راغلي چې کوم شی نقل کېږي د یو ځای نه بل ځای ته ځمکه او کور نه علاوه بل شی ابا اله چې والي اله به قرضه چې قبض یې وکړي دغه رنګې په شورومونو کې په پېښور کې او یو ځای بل ځای په شورومونو کې خلک ناست دي او سودي کاروبارونه شروع کړي هلکه دا موټر دنه علم په قرضو پسو دا په شل لکه روپۍ در کوم
د دومره مودې په نیټه هم په هغه سړي په نغدو پنځلس لکه خلک نغدې پنځلس جیب کې واچي پنځه پیسود پاتې شي. دا یو لارې خلکو نن سبا د سود جوړې کړې په بینک کې پیسې کېده پس اکدم په منافع دا مالا ګټه کوي منافع به را کوي بس پیسې پرتی دي او میاشت په میاشت نفع راځي دي ورته نفع وایي منافع ورته وایي. اور دی اور خدای ته وګوره سود دی سود خدای ته وګوره دا الله د رسول مقابله ده خدای قسم کده خدای ماشي سره مقابله وکړي د خدای او رسول سره مقابله کوي پیسه ګټي. قارون څه شو؟ قارون قارون به څه چل کو سود به کو یو به سود کو قارون دریم به په وزر کې کمې کو دریم به څه کو میوه به غشته لا جوړه به م نه وه لا اونې به میوه م نه ونیول اونو کې به لا میوه م نه وه پاردانه بیا د دوه درېو کالو پیشکي به واغېشته پاردانه او بیا به په خلکو ګرانه خرڅول. هلکه میوه شته نه سالې هله واله چې میوه خو جوړه شي که نه د درېو څلورو کالو پیشکي لې ظالمه پاردانه دا چل به کو مالې سونه او خو وینځې غلامان وینځې غلامان او اوخان اسونه محل چې ځان لکم جو کړی د سرو زرو محل د سرو زرو ګلکاری پې کړې وه هیرې او جواهرات یې پې لګولي وو. مال ډېر شو که نه چې مال کله ډېر شي بیا سړی په ځان نه پوهېږي بیا ملا پسې هم کنځل کوي دادا دا په نشه پکې راشي ادې مال د وجې مدرسې پسې ګیرې پسې پټکي پسې بس بیا نورم ور مخکې شي. موسی علیه السلام ته خبرې جوړې کړې او موسی علیه السلام ته یو ښځه ولا جینې ولمسول. موسی علیه السلام بنی اسرائیلو کې تقریر کوي جینې ته پیسې ورکړه دونه پیسې در کوم الزام پې ولګوه خیر ټرین کړې وه جینې چې موسی علیه السلام تقریر ته ودرېده یہ تقریر تو ادھر جنہیں پاس ہے خلکا دادا ماما نے اے ولی وہ دادا ما کہ کی معشوم دینا پیدا ہے ہے دن بھی موسی علیہ السلام کو نظم کا تختے دا اس پیغمبر او پیغمبر نہ گناہ کم دیکھی اخو دا گناہ نہ معصوم او پاک دے اے خدا اے پاک دا سو شو او خلقم ار قسم خلق منافقین هم تو نه کان هم تو دا سپ جنجال وړي. بس موسی علیہ السلام فورا هغه خدې ته وې وستا دې په هغه ذات قسمی چې د اسمانونو ځمکې پیدا کړی دي رښتیا وایا وایا رښتیا ده بس خدا ور پیدا وې نه ما دروغ وې وې چا ده ته دا لمسون کړی دی وې قارون قارون. بس موسی علیہ السلام الله ته الله بس نو د رسوی غواړم خدای رسوی کا هلاکی کا پروردگارا دې بنگلی سره هلاک کا بس اخدا الله د طرف نه حکمو د دې اختیارو وی خذ از مکه اختیار می در کا وی از مکه ری کاگا سره د بیلډینګ او د بنگلی پس مکه در نشو سره د محل اون از مکه راخ کا او د چغه ګره موسی معافی غواړم ما نه غلطی شو معافی غواړم وی ریکاګه ریکاګه زمکه راخ کو رسول الله مبارک فرمایي یتجلجل فی الارض زمکه کتابی کی داس رو رو کته روان دی روان دی روان دی دا الله مجیب نظام دی کړ. موسی علیہ السلام ته وی الله پاک اے موسی ډیر چغه ونه والی معافی ونه غوښتار رحم دی پیونه کو وی الله په می الزام لګول وی سپیره بچی تا ته چغه والی ما ته ونه والی کما ته یو چغه والی وا چې الله معاف کړه بیا به نکوم بخمې معاف کوم. نو ده چې اوس دغه تلاله ما مصر ته قاهره ته نو بیا فیوم وته وی هغه دې چې کوم دی د موسی علیہ السلام کلی دی هغې ته لاړو. نو لاره کې یو لوی دریابي اوبه وې سر بالکل سړک په غاړه یو زمونږ د دې تورنګزو نه غټ و داسې تقریبا یو دوه میله دوه نیم میله یو لوی ګیر چاپیره ځمکه د کلی دی په مینځ کې اوبه دي په مینځ کې اوبه دي د کلي په مینځ کې سړک په غاړه بالکل سړک په تیر شوی دی او خلک راځي سیل لا لکه سړی چې د کبانو له یو دغه جوړ کړي یو جیر غوندې جوړ کړي خو دا اوږد دی څه دوه کیلومیټر او دی خوا به هم یو کیلومیټر وي ډېر لوی جیل دی او ترخې اوبه زهر د دریاب ترخې اوبه دي پکې خوږې نه دي
نما ته خلقوي اذا هغه بهيره قارون ده دته بهيره قارون وي دا قارون محل او قارون چې هلاك شوی دی او دا هغه محل مګه راخله دی هغه دقه دی دې کې راخله دی او دا هغه په دې د تریاب ترخه وبروتی دی خې ترخه وب جوړ دې د ترخه وب دي چې نه پکې کب اوسې دی شي دا څه ښه دا کله دریابي دې تریخ مالګیجن دریاب کې خو بیا هم کبانه کړه دا څه تریخ دریاب دونیم میلی یو طرف تا و میلی یو نیم میل بل طرف تا نه بخ که دریاب شتا چه اغیه سر جنگی دلی دی نه بل خواه سمندر دیاب چه اغیه سر جنگی دلی دی او گیر چا پیر پا دی کلو که خوگیو بودی او دا پا گی تریخ دریاب دا اقا دی چه کم دی که قارون دا موسی علیه السلام سر ظلم کو او موسی علیه السلام اللہ تا خدای راوی نیست سود دیر خطرناک شه زکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے حضور پاک چی درہم الربا یاکلہ الرجل اشد عند اللہ من ستت و سلاسین زنیا یا روپے دا ستی سکری دا خدای پلی دا شپگو دیر شو دناکارونا زیادہ خطرناکن ایو بل حدیث بندتا ہوئیم الربا سبعون جزءان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی سود او یای سے دے او یای سے او پٹولو کی ولی سے صدا این کی حر رجلو امہو چی او صلیخ پلی مور سر زنا کی او بدا ملی دا معلوم شوا چی پلی مور سر او یا زلا بدا ملیو کی یو سود ترسی گی امون خلق وایو پیسو پیسو پیسا یہ دا خدای بندگانو پدا غا پیسا بس سو کے چی قبر کی بیا عذاب ملاوی گی خیرت کی عذاب ملاوی گی اور کے پروت بچو لگتے یہ دا خدای نیک بخت نہ پکاری گی دا بچی او دنیا کے اللہ وی دا خدای دا قرآن خبر دا زما وینان دا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات دا سود پیسا با ختمی گی برکت بنی دا با پا یو خوا بل خوا پا سخت و سخت و مصیبتونو بدوزی او چه صدقه سو کئی چه سر خیگله کئی چه سر تعاون کئی اغا با خدای برکت ورکی پا نور مال که بی خدای پاک برکت بیده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تکل معراج تلا نو دو قسم قومی ولی دا یو سلی ولی چی دوینو پا دریاب کی روان دی وینی خوٹ کی گی دی پا کی منس کی روان دی او بل سړی د دریاب په غاړه کې ولاړ دی او کاڼي ورته پراته دي دغه سړی په دې کوټ کې د لوینو کې را روان دی چغې وای غاړې ته راځي دا غاړې سړی کاڼي رالی او ښه مضبوطي پیولي او داسې رسۍ پیولي چې هغه په دې خوله ولګي او چې په خوله ولګي کاڼي دومره تیزي چې دا سړی واپس د دریاب میاسته وي بیا لګیا دی لګیا دی غاړې ته روزي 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 چې ځان بچ کړي دی بیا بل کانی را لی وچ دا سی مضبوطی اولی که پا دا خلکی اولگی او آغا کانی دمر تیزی که دا دریا میست را سلی و رسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن دا خو پلوی از حق که دا سلی مبتلا دا سوک دی جبریل علیہ السلام او میکائیل علیہ السلام وطوی دا ستا دا امت یو کست ما امت سوک دی وی سود خور دی دا قبر عذاب دی سنگ ملشی و قبر که به دغا سازی او بلی او قومی ولیدن چه دا غی غطی غطی خیلتی ری او ایلا که دا شیشی غندی ری دن نخکاری او دن پکی ماران دی او للمانان دی پا دی خیلتا که دن او تکونه بلگی او دی چگه و باسی ما جبریل علیہ السلام و میکائیل علیہ السلام توی چه دا سوک دی دی خو غر کو کما شو وی دام ستاد اومد سود خور دی سودو نچه کئی او دی دا قبر عذاب دی چه ساتی و خیجی دا چل با سرکیر دا مارونو دیر خطرناک جو دو خود بیانونو لا زیب دی لال شم خلق بین غواری دی مدرسو تقریبنون اکثر او زینو که مانا دا مطالبه که گی رجی مرمانیو کا پا سود دک بیانو دا مون پا علاقه که سود دیر زیاد رواج دی دیر او زینو که مانا مطالبه شد او تا پرتی لفونونو خلق وی او بار ملکونو که دیر خلق پاتی که گی پا بار ملکونو که ال تا سود رواد غریبانان خلق محتاج ای اغیط پا سود پیسے ورکی او بیا ادعافا مدعافا والا سود دا پیسے ممالا میاش پس دونا و پس راکے او کمیاش پس تیران پا دوی میاش پا دو مرا راکے و دوی منی پا درے ما دو مرا راکے دا گناہ دا ظلم حجت الودا پا مقا
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان وکړ بس وی سود زما د خپل لاندې پروت ختم نن نه پس به سودونه بالکل نه کوي او دا هغه ترو حضرت عباس رضی اللہ عنہ اب تجارت کو نو سود به پکې راته وی زما تر دې عباس وی هغه چې څومره چا سره سودونه کړی دي هغه ورته پاتې سود به نه غواړي او چې چا سره پیسه ده هغه اصلي سرمایه مو ته بخلی ده سودم بخلی ده سرمایه بخلی ده او نور خلق که چا چا سودی کاروبار کړی خیر دغه وخت کې ولا آرام نو اوس آرام شو نو هغه اصل سرمایه واپس کې سود بنه غواړي زمارونو سود خطرناک شی دی خدای دې وساته رسول الله مبارک فرمایي سود ورکون کې اغشتون کې یا څوک پکې گواه دی دا گواهان څوک پکې دلالی کې څوک پکې وکیل دی هم سوا ټول په ګناه کې برابر الله دې سود نه وساته الله دې حلال نصیب کړي حلال روزی خدای فراخ راکی فراخ روزی چی وی خوشحاله به امداد به بکی خلق سره او کې تعاون بو فراخ رزق وی حج لبلار شي عمره لبلار شي مدرسې سره جمعه سره امداد بو کې الله فراخ روزی راکی الله فراخ روزی راکی خدای حلال روزی راکی الله دا حرام و نام پامن کې وساتې دا حرام و نام له تور کې الله بیماران لم شفا ورکې چې څومره بیماران دي په کورونو کې هسپتالونو کې روغ صحت ورکې زمونږ دی خوا کې محله کې او زنانه ده مونږ ته ډېر محترمه ده دعا کې بیمار ده چې الله ولا شفا ورکړي الله روغ صحت ولا ورکړي په دې نورو کورونو کې څوک بیماران دي په هسپتالونو کې بیماران دي الله ټول له شفا ورکړي خدای چې څوک قرضداران دي تنگ دسته دي پراخه روزي نصیب وګرځوي چاته څه پریشانی دي په خوشحالیو بدله کړي یو زنانه ده زمونږه نږدې ګاونډ کې ده هغې ته څه مشکلات دي او پریشانۍ دي دعا وکړه چې خدای پاک ولا مشکلات او پریشانۍ په خوشحالو باندې بدلی او یا هغې یو ماشوم له د هغې څه د بدلۍ مسله ده دعا وکړه چې خدای پاک بدلی او نه کړي هغې وایي چې بل خوا لرې بدلېږي الله دې بدلی نه کوي الله دې بدلی نه کوي او خدای پاک دې په ټولو لوڼو باندې په ټولو بچو باندې خوشحاله کړي خدای چې چاته څه پریشانۍ دي پریشانۍ په خوشحالو بدلی کړي زمونږ په دې مرزو کې زمونږ یو عبدالباقی ترکانو لالا ډېر ښه سړی و ډېر ښه سړی و پرون وفات شوی دی جنازې پرون شوی ده دعا ورته وکړه چې الله تعالی مغفرت نصیب کړي الله یې د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي نور څومره مردگان دي الله دې ټول وبخښي خدای پاکا زمونږ د دواړو جهانو خیر نصیب کړي د دواړو جهانو د شرونو نه مو ساتي الله چې کوم دوستانو مونږ ته د دعاګانو ویلي دي ډېر دوستان ټیلیفونونه کوي خدای دعاګانې قبول کړي الله زمونږ د حاضر جمع وبخښي او ته د خیر او د برکت جوړ نصیب کړي او زمونږ د بیان چې څوک هم اوري ډېر خلک دي بار ملکونو کې دا بیانونه اوري چې څوک هم دا بیان اوري خدای د دنیا او آخرت خیر نصیب کړي پریشانو نه وساتې مصیبتونو نه وساتې او خدای د دنیا او د آخرت برکات او عزتونو خوشحالۍ نصیب کړي ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب